اخره خبر چې پته کې صوبای حکومت سری دی چې را دوپاره دی په کانټریکټ باندې واغستو داغه کوم رویه چې دا زما سره او داغه چې کوم جواب دی څنګه په نوم لري چې په دې په دوه دغه کې کوم مو هغه ځل ته پرنټ کې په یلای کې عثمان آباد ټیبل جوړي دې په ما باندې احسان کې ګوري چې عثمان آباد ټیبل نه او بس ماته راځي بسم الله الرحمن الرحیم دنن سوات کتونکو دنن سوات پننی پروگرام کې بس تاسو سره دلته کې سوات کې چې کوم واسه جوړه شوې ده کوم کمپنی چې ده میګوري خوښه د وبو ده کوم ستونزې چې ده غیده حل لپاره د اغي حل لپاره کوم دلته کې چې محکمه جوړه شوې ده دا غي سی او ده چې ایگزیکټیو شیدا خان دا سره زما د عثمان آباد او د بن کوم ټی بل چې ده دا غي په باره کې خبرې اترې شوې دا کوم رویه چې ده زما سره او دا غي کم جواب دے اول تا چھو دا خبری او دا دا غا جواب واری چھا دا پا کم انداز و پا کم نغسر زما سر خبری تری کری دی آغا تا سو واری دا دین رست بیارا زما و پس دیخ پل ویڈیو تا سر پی نور باس یار موږ دې یو باندې ورته توجه وکړو تاسو نور دې ته لیکن ته خونو درې ګرځې په دې په دوه دغه کې کوتي نور مو هغه ځل ته پین کې په یلای کې دي سړی رانه رو پان سکول ته ما خو نه راوستې نو ته نه نه یو کړو یار موږ دې یو باندې ورته توجه وکړو تاسو نور دې ته لیکن ته خونو درې ګرځې په دې په دوه دغه کې کوتي نور مو هغه ځل ته پین کې په یلای کې دي کتون کو تاسو د شیدا محمد کم سی او چې دې واس اسوات داغه خبرې اترې ووري دي او داغه جواب تاسو ووري دي په کم انداز باندې هغه زما سره خبرې اترې کوي داغه دا خبر نو خداسي انداز او داسي داغه انداز داسي چيره زکه د عثمان آباد کم زمنګ چې بل چوت شوي دي او د نوي ټي بل لپاره کم منځوري شوي دا دغه په باره کې تلاول ما ته پوس کړي چيره زمنګ له ټي بل چې دي دغه لپاره کنټریکټر ته د غم جاری شوي دي کنټریکټر چې دي اغه د سوجوهاتو د وجې نه چې دي اغه پاغه باندې کار نه شروع کړي زم ما د سر لول ډیسکشن یا کمی خبرې چې دي د خپل عثمان آباد د ټي بل په باره کې کیږي او داغه ته پوس تیز کوم او وختن په وختن د سر زم ما په ټلیفون رابطه کیږي د زم ما د تسر زما په واتس اپ باندې رابطه کیږي خو نن چې کلم د ټلیفون باندې د تسر زما د موبایل په کال باندې رابطه شو نو اول مې د خپل عثمان آباد د ټي وی د تسر خبر وکړ چې را داغه چې دی د ته دغه چې دی کنټراکټر چې دی هغه مشينري نه دراوړي خپل خبر کتا سوري هم چې دی و چې را مشينري نه دراوړي نو زما چې د سر کې خبرې کیږي چې ما او ته چې را اغلا نه دراوړي شوی د بیا وی چې را د خلاف ځکه کاروي او د حکم هغه د دوی خپل محکمانه کاروي د چې را کم د دوی کپنی دغه سره کاروي دا کنټریکټر خلاف چیرې هغه دا شی لیټ کو یا سکه یا سنکه هغه یو ایشو دا خو به دې خبرو خبرو کې یو بل دغه چیرغې چې کوم بنس کول له بنس سکول سره خواته کم خلک چې دغه خواوشه یا د گرین چوک یا دغه ایریا دی هغه د پتر چې بنس سکول په حدود کې یو ټیبل چیرې هغه د بن خواوشه د کم کورونه چې دی د علاقه چې دا د دې لپاره جوړ شوی دی او پاغینه دغه خلکو توبزي څنګه د عثمان آباد ټیبل لپ هغه وچ شوی دی یا تقریبا هغه کې چې اوبه چې کمی دی هغه د نش برابر دی او خلکو ضرورتونه نه پوره کی دغه شانتي چې د سورزونه د بن سکول د کم ټیبل چې دی د بن خوش علاقه چې د هغه خلکو ته د دین استول زی دی او بور ته نزي او خلک ډیر زیات چې دی په تکلیف کې دي په دې خبرو خبرو د کم چې د عثمان آباد د ټیبل لپاره د تما کال کړو د بن د خلکو د ټیبل استونز چې کم دی ځکه سار راتلم د غلط کې د بن خوش د رسلو کسان ما سره میلا شو چیرې زمنګ د ټیبل چې دی دا هم تقریبا د کیږي او دا چې دی وڅ شوی دی او دا خو موږ ډېر زیات تکلیفې ما هغه ته دا وایم چې راځنه د خپل عثمان آباد د ټیبل حوالی سره د کېدې شي سی او سره زما خبرې وشي دا بس تاسو د ستونزې یا ستاسو د کوم مسلې چې دا باغ ته په وړاندې کوم هغه ته به کېدم څنګه چې ما د عثمان آباد د خپل ټیبل خبر وکړه دغه شانتي په دې خبرو خبرو کې ما د بند کم احاتی یا د علاقې د کم ټیبل چې دا غي حوالی سره د سره ما خبرې وکړي او دوی ته ما یو سجیشن پېښ کو چې را تیر ورځو کې دغه د زولاړو ما نو دغه د بند پرایم سکول چې کوم هډ ټیچر دی هغه ماته وی چیرې دلته کې زمنګ دا ټیبل چې دا تقریبا د غښوې دی موږ ته مو بن راځي خو شخل کو تم تکلیف ته نو هغه وی چیرې زما سره زید او زکه چیرې دا سې شکوما دا تلوم یم دغه ته واسه دفتر ته چیرې که تاسو دا زی فیزیبل قرار کی او تاسو دا زی چې دی فیزیبل وګوري او دی باندې تاسو دغه کې دا زی به سرکار سره به تاسو خیر محکمه تعلیم او دغه به تاسو خو یو بل سره دغه وکي او دا چې چیرې دلته کې دا ټیبل جوړ شي نو دا به خلکو دا ستونزې چې دی دا به دی عقیده دی خلکو د ستونزې دا به ختم شي او خلکو ته هغه مسله چې دا به حل شي نو په دغه حواله سره دوی ته ما په دغه خبرو خبرو کې دا خبر وکړه چې را سی او سی زمونږ د عثمان آباد دا مسله په خپل ځای باندې خو که تاسو د بند د سکول لغه کسان چې دی هغه دا خبره کوي چې را موږ د سی ورکو تاسو سره الډی رابطه کړې دي که تاسو دا مسله حل کړئ او تاسو د غلط کې دا ټیبل منزور کړئ یا د غوشي په دې باندې نو دا ډیر زیات مطلب لکه د خلکو دغه الفاظ ماته د چې را ته خو سلیکشن ته نو درې کې د عثمان آباد
خبره د کړی دا عثمان آباد خبره کو کنه د دین رسته بیا ماته دا خبره کې چیرې په دې کارون کې ګوتې موه دغه مقصد دار چیرې زه خو یو صحابي م یو خدای زما حق دی د عام دغه چیرې وګړي زه چې په دې معاشره کې ژوند کوم زما د دنه یو په دغه عام دغه سره هم دغه چې دنه سوال کوم دنه زه ته پوښتنه کوم یا د خپل ستونزه یا د خلکو کمی دغه چې مسلې چې دی هغه کوم خو کله دغه نه هټ کرتا زه په معاشره کې یو صحابي م او د صحابي کاروم دار چیرې د خلکو ستونزه رواخلي او د دې دغه خلکو ته کیدی او دا کما کبنی یا کما محکمه چې هر څوک چې هغه مختلف ډپارټمنټ دی هغه ته موږ وختن په لخمکو کمې دغه چې دی اوږدو نو دې ماته دغه سي دغه کې چیرې د عثمان آباد ټیبل جوړي دې په ما باندې احسان کې ګوري چې د عثمان آباد ټیبل نه دا بس صرف ماته راځي دې ماته چیرې صرف هغه د لکوم او داري په دې کې کوتي موه دا خو انتهای ډیر زیات لکه اگر دا خو په کار دارا چیرې صوبای کم دغه چې دی وزیر اعلی صاحب چې دی هغه د په دې دغه باندې روحي باندې دا خو څه صحابي مو د زما سره داسې رویه ده دا به د عام خلکو در چل ته لاړ شي د به سره وي او دا خدای دی چېره تیر یو پیریډ د تیر کو او خدای خبر چې په ده کې صوبایي حکومت سړي دلو چې هره دوباره دی په کانټریکټ باندې واغستو دغه دی خو د هغې خو ګوره دا دی چې د خلکو د مسلې د حل کولو د یو صحابي سره د رویه دا ده د عام خلکو د مسلو د حل کولو به د ده سره توان وي د ده به سره دغه نو کتونکو دغه یو ویډیو تاسو وګورئ او تاسو فیصله په تاسو باندې را چېره دی دی پوسټ اهل دی او که نه زه نور په دې باندې باس نه کوم.